مونږ د امازون یو ایکسپرت سره ناستو چې مارکیټ کې به زیات خلک پیژني او ډېر پی ایل کې لانچ هم کړي دي ډېر ایکسپرت دي ورسره تاسو په خلک په زیات پیژني یامین سي دغه مونږ د پی ایل باره کې تاسو کوو چې فیل کې خلک په پروډکټ لانچ شي هغه ډایرکټ فیل شي د مین ریزن سره یامین سي تاسو ته پی ایل باره کې ایکسپلینیشن وکړئ پیل باندې کې بدو وایم کنه دلته کې ډېر خلک لانچز کې ډېر هغه وی غوځه پروډکټس کې یو دوه شي نظر ګورم ګوره یو پروډکټ سټیجز وي صحیح دا یو پروډکټ فیزز وي فیزز مطلب دا چې پروډکټ انټروډکټیو فیز کې دی ایکسپاند فیز کې دی میچور یا سیچوریټ فیز کې دی چې کله ته یو پروډکټ نوی راشي فور ایگزامپل یو نوی نیش راشي یو نوی ډیماند راشي ځکه چې وخت سره هغه لایف سټایل چینج کیږي نو هغه ټایم کې انټروډکټیو فیز وي ته پروډکټ وګورې چې دا پروډکټ به مخکې ځي که نه ځي هغه یوز نه تا ته پته لګي نو هغې کې ته لانچز وکړه هغې ټایم کې دا وي چې یو پروډکټ هم نه وي رینک د کمپټیشن لو وي بعد کې هغه پروډکټس کیورډز باندې رینک شي ټیک دا څومره سیل ویلاسټي یو پروډکټ په کیورډ باندې زیات وي هغه رینک کیږي بیا دویم راشي ایکسپاند فیز کې دا وي چې خلکو ته پته ولګي دا پروډکټ ډیمانډ دی کمپټیشن لو دی هر یو کس لانچز کوي کوم ایجنسیز وي هغه 5 6 10 کلاینټس ته لانچز وکړي ټیک دا داسې هر یو کس دې ته راځي یو کس وګوري دې سیل روان دی بل کس هم وکړي ټیک دا په ګروپو کې هم شیر شي ډېر خلک چې کوم خلک سورسینګ ورکوي هغه هم خلکو سره شیر کړي انفلوئنسینګ هم پکې وشي انفلوئنسر هم راشي هغه باندې یو دم ډیمانډ هم هاي شي ځکه چې انفلوئنسینګ هر یو کس مارکیټینګ کوي ډیمانډ زیات شي او سیل کم شي سیل زیات شي سیل هم زیات شي خو الته کې د رینکینګ کمپټیشن شي ځکه چې یو کیورډ باندې به یو سیلر 20 یونټ چته بل 32 چته دغه یو رینکینګ شروع شي کمپټیشن یو ټایم داسې راشي چې هغه کمپټیشن واپس ختم شي هغه وجه دا ده چې ډېر خلک راغلي چې سره انویسټمنټ مسته راشي چا پروډکټ سیل ناراضي چا سټریټجیز نوې زده چې مارکیټ کې به سیل څنګه کې بس کمپین لانچ کوي یو پی پی سی چلي یو هغه دا یو پراپر طریقې نه وي پتا بعض خلک انوینټری نشي مینیج کولای نو هغه مارکیټ کې کمپټیشن واپس کم شي فور ایگزامپل 2000 کمپټیټر واپس 1000 شي نو بیا هغه کې دا طریقې کار وشي چې څه پروډکټس یا څه برانډز چې کوم پاتې دا ایکسپاند فیز کې ځان ونی استعمال کړي نه هغه په کیورډز باندې رینک شي ستا پرایویټ لیبل کې اصل پروفیټ ال د سټریټیجی کې تا پروډکټ رینک شي او کیورډ باندې ارګینیک اډر سټریټیجی as long as your order is coming through PPC you are in loss or in break even see that because the organic order start شي consumable start شي نو بیا تا پروفیټ start شي اگین اب سټریټ فیس راشي سټریټ فیس دا جو پروډکټ دی کیورډ 15 کیورډز دی او په ټول کیورډز باندې رینکینګ شوی دی ګوره یو پروډکټ کې موږ کمپټیشن ولې ګورو هغه کې مین کمپټیشن ځکه ګورو چې څومره کمپټیشن کم وي دومره زیات کیورډز موږ ته پاتې وي چې هغه کې موږ ته ارزان رینک کولای شو ها دویمه خبره دا ده کنه په دې کې یو دی سټیجز اف پروډکټ صحیح دا فیز جو پہله ستا وی انیشل فیز کې ستا سیل ویلاسټي یو هغه وی ګول وی سیل ویلاسټي واخلې صحیح یا ایکسپاند فیز کې کم از کم یو دوه درې کیورډز باندې ته ځان رینک کی کغه ورکوټي وی کغټ وی بیا هغه نه بعد یو هغه هارویسټ فیز راځي هغه کې مونږه کوانټیټی زیات شي اغم زیات شي نو اخی مونږه سورس پرایز هم کم ملاو شي مونږه ارګینیک ارز هم روانه مونږ کوشش به 10 سیل پروفیټ زیات کو په فرست کې سیل ویلاسټي راشي په سیکنډ کې مونږه سټیبিলিټی راشي کیورډ باندې رینک شو مونږه بزنس پروفیټ ته بوزو دریم کې مونږه سیل ویلاسټي زیات شي او پروفیټ هم زیات شي صحیح ده دا غوي سټیجز وی بل زیاتره خلک وایي چې دا کلاینټ منټس کې او دا چې کوم وی منټس کې دا میس انډرسټانډینګ به زیات راځي نو دې باره کې تاسو څه وایي ها دې کې ټورنمنت شاید ده ته زما کلاینټ یې ته ما ته وایي چې زما $2000 پروفیټ پکار دی نو زه به تاسو یو پلان جوړوم چې ستاسو د دومره سټاک پکار دی دومره کیورډ باندې ځان نه کول پکار دی دومره ټایم دی کیورډ باندې سپینډینګ پکار دی دومره گیو اویز پکار دی دا سه ایکسټرنل ټریفیک پکار دی نو زه به تاسو یو پلان درکوم ته ما ته هغه بجټ برابر دی هغه بجټ مطابق به تاسو پروفیټ درکوم ته لیټ سپوز تا فور ایگزامپل 3 लाख रुपए انویسټ کړی ویل چې 10 लाख रुपए دی انویسټ کړی $10,03,000 شو ټیک دا او ته ما نه غواړې 3 لک نو د 4 لک پروفیټ اکی دا فور ایگزامپل ته ما نه غواړې لیټ سپوز 30-40% مارجن امازون کې دا سی وی چې پروډکټ ستا ډیفرنٹ فیزز کې وي څه به فکس پرایس سره وي
سبا چې کوم د امازون کې سټاک باندې وي سبا شپینګ کې وي سبا ستا پروډکټ سیل شوی وي هغه پیمنٹ به هول وي هغه یو 4 سرکل کې دا تاویږي نو زه به تا ته هغه 4 سرکل انوینټری کوم سرکل دی کوم د سیلینګ پرپز د هغه د سیل ویلاسټي کوم کیورډ باندې شتو دی ګیو اویز زه به تاسو پلان درکوم وی ایکسپرټ وی د بزنس امازون والا کلاینټس اند انویسټمنټ وی کلاینټ زیات تر دا سوچ کوي چې لکه مونږ سره پروفټ هغه ته ګوري لکه هغه پروسس څنګه ګوري سره پروفټ ته ګوري ایگزیکټلی دا یو پراپر بزنس دی دا یو پراپر بزنس پروسس دی د امازون بزنس چې کوم دی دا انټرنیشنل بزنس دی دا یو داسې بزنس نه دی چې تا یو دکان ویسته یو درې پروډکټ کې خو دا ته بس بزنس کې دا یو پراپر سټریټجیز غواړي یو پیشنس غواړي یو پروسس غواړي سټریټجیز غواړي مارکیټ کې کمپټیشن زیاتېږي کمیږي ډیفرنٹ شي نه غواړي او اصل پروفټ چې کوم دی دا د نیچ ډومیننسي کې دی ته څومره برانډز وګورې هغه په نیچ ډومیننسي باندې کار کوي او د باره کې زه ته وایم کنه چې څومره انویسټمنټ پکاره اوس دوبۍ کې فار ایگزامپل ته یو 5 پروډکټ لیست کې